اخبار مشي او ډیر احترامات. السلام عليكم. ډیره مننه کوم تاسو عرفان کمال صاحب ډیوې ته وخت ورکوي او را سره خبرې اترې کوي، او ډیره مننه کوم وی وګوره دب دب زما او مینه زوره وره ده، او چرته نشي د نظر او ویزو او تو او بیا ستاسو ټاپې واه کنه نو ځان ته سوې څنګه حال دی، جون څنګه روان دی؟ جون ډیر خوله روان دي، شکر دی. د پښتو ژبې خدمت کوو، که یو سندره وایو که یو ټپه وایو، خو په دې اساس باندې وایو چې یاره زمونږ کوم پښتانه رونه خویندې دي خوشحاله شي، د دوی په مخونو باندې خنداګانې راشي او غمونه یې د زړونو لرې شي، په دې اساس باندې پښتو ژبې خدمت کوو. صحیح صحیح. نو آیا خلک هم ستاینه په هغه ډول باندې کوي څومره چې تاسو محنت کوئ او کنه؟ دا به ووایو چې یاره دا داسې یو فن دی چې په دې کې پښتو د ډېرو ستونزو سره مخ کېږي، خو مونږ د دغې خبرو پروا نه کوو. مونږ د پښتون تصویر خلکو ته انټرنیشنل دنیا ته معاشره کې د کمپیټیشن په دې سخت دور کې مونږ د پښتون یو ښه تصویر چې هغه په حقیقت کې ښه دی هغه وړاندې کوو، او هر هنرمند په دې احساس لګیا دی او خپل کوشش کوي. نو که په دې کې مونږ ته هر قسمه حالات واقعات راځي، خو مونږ خپل کوشش نه دی پرېښی او خوشحالی گو چې سو پسندر وستای سو پټپو وي یا خپل سندر لا روان یو نو ډیر خوشاله شو، یار مونږه مهنت ته هغه مینوال خوخه هغه مینوال خوخه. خو د سندر سره او دغه د خدمت سره سره چې کم دی یو هنرمند په کور کې ان غریب بلیږي، باغ کې چای روټه پخېږي، بچي وي سکولونو ته ځي، سبقونه وي، د بجلی بل د اوبو بل او دغه سره هم وي، دغه په سم ډول روان دي کنه؟ د خپل هنر سره سره کنه مطلب هغه کوم ستونزې مشکلات شته؟ دا خو دې داسې یو جیبه سوال وکړو چې دا هم مینوال ته ووایم چې دا فنکار کله پرفارمنس لذي د کوره نو ده پسې آوازونه دي، دا کوم سوالونه څوک دا سوالونه نه دي بلکې دا آوازونه دي. د کور د هر فرد نه بیل بیل کس یا یو کس دا ټول آوازونه کوي په ده باندې، چې بیل پیس خوراک کپړې کرازی دار وړه پروگرام لا ما دا پتہ نشته چې زبا راځم واپس او کنه، یا پروگرام کې یا په دې فن کې ما ته څه ګټه وټه راځي که بند راځي. خو بار ټول آوازونو باوجود هم دې خپل مینوالو ته په مخ باندې ښه ښکلی خندا او مسکا راولي، دې دا نه دغه کوي چې تصور کوي چې ما پسې وروسته دومره ډېر آوازونه دي یا زه خفه یم ګنې. فنکار مخ چې دی نو هغه د خندا نه ډک. زه خو تاسو په هر هفته هر اونۍ د هر خالي پرواز یادوم، په خپل مې عرفان کمال صاحب وي چې مینه زوره وره ده او کنه، او وی ما عرفان کمال نه ده او هسې مروره ده او مینه زوره وره ده کنه. نو دغه بم د نورو خو وګوره دب دب زما عرفان کمال صاحب. واو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه عرفان کمال دی. هغه مرکزی خیال به ته بیان کړم چې خدا ډیره لنتی چاربیته ده او د دې دار یو شعر باندې چې تو خو ډیر به بهر حال دب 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 دبې ته وای ته وای پاور ته وای کنه، او اردل نو اردل سیکیورټی دی. نو دا په دې کې دی شاعر د
خپل بادشاہت هغه دبدبه بیان کړی دا او بیا دا دبدبه د یو لور دا چې هغه د د فوج سره لار هم وي او ډیر ګلیډیټر او د د کور دا ټول فوج مشري هغه د خپل پلان چې هغه د دبدبه خلکو ته بیانې صحیح په سیمپل دا ښه صحیح دې چا وای دغه پوئټري چا وی آیا تاسو هم دا هنرمندانو کې راځي چې کوم خپل سندري په خپل لیکي او کنه د نورو شاعرانو شاعري وای ډېرې سندري او دا سیدی چې هغه ما په خپل لیکلي دی او لیکم هم ښه د ما یاد کوم خبره ده نو د دې ډېر اسان حل دی او دا ز لکه چې کوم زما د بیچ دی یا زما نه کوم رستو را روان دی چې کوم اوس هنرمند پوریږي دا غیر بارز دا ډېر غیر ماهری شاعري د ډېر مخ کې نه پدې چا پرچل کې موجوده ده ښه لکه چې غیر معیاري ده کوم چې زموږ د کلچر خلاف ده کوم چې زموږ د ثقافت خلاف کوم چې زموږ د پښتونولۍ خلاف ده نو هغه مواد ډیر زیات په دې معاشره کې شته په دې میډیا باندې شته نو ځان ته دغه چې داسې بنه کومه صحیح ټول آسان حل ده دغه سم کوه نو د دې نه به تخلي کې صحیح خپل هم خلي کې او بیا به کده بل چا وینو هغه کې هم ستا معیار بیا په دې حواله باندې خي کتاب غلطه شاعر ته کتلی چې ارزه بکم اس کم دغه نه وي خبره ته مخه تر لټون بکې ستا خپل زړه چې کم سیس نه مطمئن نه دی او ستا جبا چې په دې خله کې دا او ته په دا ټکی وي او دا مطمئن نه ده نو تاغه ټکی مو وای صحیح هغه توري چې وای چې پای کې یو خه میسج وي بل ضروري خبره هغه سندره وایا چې زنانه په کوټ کې اورې دي شي چې بشرانه د کشرانو ستوري دي ما عرفان کمال نه دا او حسی مرا وره دا خو مینا زوره وره دا دا لیک دستا سو کنه او جی او ها نو څنګه دی خو عرفان کمال سے اور وینه لګه اچھا لګه اور بیا تاسو عرفان کمال سے حسی او خبر دا حسی او خبر دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا تا سر زما مینا تا سر زما مینا او تا سر زما مینا یار خپ نر دا یار خپ نر دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا ستام خل سو دردی ستام خل سو دردی او ستام خل سو دردی ستام خل سو دردی ستام خل سو دردی او ستام خل سو نو غر سر ډغرا دا غر سر ډغرا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مې فن کمال نه دا مایر فان کمال دا او مایر فان کمال دا نو حسی مر ورا دا حسی مر ورا دا بنا زورا ورا دا بنا زورا ورا دا بنا زورا ورا دا بنا زورا ورا هاي هاي مینا زورا ورا دا مینا واکی زورا ورا دا تاسو خپل ورودونکو ته مویم او زه بار بار وتایم چې عرفان کمال صاحب چې مینا زورا ورا دا نو په دې مینا کې کیمرا نشي عرفان کمال صاحب تاسو نه علاوه تاسو په کورنۍ کې واندې رستو نور هنرمندان آرټستان هم شته کنه تاسو یوازې نه تنه خپل کورنۍ چې هنر ته مو ود ورکړې یا د سندري وای زما والد محترم وای بخلي استاد فضل ربی ډیر غټ هنرمند ډیر شوی دی بشکا او څنګه د یو قربان زمزمې د پښتون په لر او بر ټول زینو کې یو ادونو کې ژوندې دی دا فرزند لیمه او دا تو فنکار نو دا د غي هغه واګان دی او دا غي برکتونه دي چې دا قربان مراجوندې کړي دي سره خطر یا قربان مراجوان دې کړ دې د پښتنه مې د هغه اوریدونکو لپاره وکړه چې هغه ستاسو د ژوند پاړه یا ستاسو د کار پاړه پوره نه خبر فضل ربی استاد یو لوی نوم دی د پښتو موسیقۍ کې او د شانتی دغه چې کوم خدمات دي نو هغه چرې هم بس وکیر نه کی د پښتو ژبې لپاره د پښتو موسیقۍ لپاره د فضل ربی استاد ذکر هم کو خو ورسره چې کوم نن چې کوم عرفان کمال دی نو د فضل ربی استاد په نن راځي عرفان کمال کې سمره رول دی دغه د نن راځي عرفان کمال جوړولو کې اړه مننه د ټول نو مخ کې چې زما کوم زه به دویم چې دا زما روحاني استاد هم دی نه او زما
پنی استاد هم دې زما پلار زما د دې دوړو حوالو باندې استاد دې دا دونه سیاتونه دا غچې بچي خپل سترګې ښکته ساته نو الله به دې پیر ګوبر باندې بوزي سم چې هغه شعر دې هغه خلک بلد لیکي چې پس مکه نظر دې بلدې ځان پس کله که تخم لوی غواړي مقام شي. بالکل ډېر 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 خپل طریقې سره ښه ټول کردار د عرفان کمال په شخصیت کې که څه لږ ډېر رنګونه دي دا زما د خپل ځان نه دي بلکې دا ماته د هغه نه رامنتقل شوي دي د هغه خاکساري د هغه سادګي د هغه د فن سره مینه. تاسو یقین وکړئ چې هغه ما لکه له خپل رباب راکو ماته وي بچې وي دا زما تکیام نه بولي په ده باندې ما خوبونه کړي دي چې د بالغ بندوبست کوو نو دې ته باندې زم لاس زما لکه ټوپک مې هم دی او رباب مې هم دی او بالغ مې هم دی ما د سره ډېره مینه کړې ده. بالکل دا ما په وراثت کې ملو شوي دي د ډېرو درنو خویونو سره او د ډېرو ښو خویونو سره صحیح ما ته خپل دار دا شاعرې د په حواله چې کوم خبره ده هغه دا ده چې دا د خپلې ما ته وینا وایي چې داسې سندره وایه چې مشران یې د کشرانو سره اوریدي شي او سندره وایي په دې سوچ وایي چې په کور کې کومې پښتنې خویندې دي میندې دي هغې اوري چې خوشحاله شي چې خپل مطلبونه دي هغې ځان له خپلې معنی یلي لکه څنګه چې د هغه ټپې به خلکو په پال باندې نیولې داسې اوس په پال باندې نیسي ځکه چې په دغې ټپو کې به د خور په حواله ټپوي د مور په حواله به وي د رور په حواله به وي مسافرې په حواله نو دغه یو دغه ما ته خپل والد محترم پرې بخلي استاد پر ربي پرې خېرې او په هغه باندې روان یو د دې نه پس چې کوم د استادانو سلسله ده نو په هغې کې چې کوم نذیر ګل استاد جی ماسټر ماسخان ذوالفقار استاد داسې امجد ملنګ استاد او نور ګڼ داسې دي چې لکه دا ګلزار عالم صاحب شو نو دې ټولو د هارون باشا صاحب ډېر مشهور بختیار خټک دا ټول زما د فني سفر او د فني ژوند هغه لارښود دي چې وخت په وخت زما لارښودنه ما ته کړې دا سندره چې ما شروع کړم نو دا ما په هغه وخت شروع کړه چې کله زما د پلار صحت او عمر ضعیف شو او د پیرې په عمر کې وه دا د هغې ورمان و چې زما نه پس یو بچي خو زما داسې وي چې هغه زما دا یو قربان ژوندي وساتي چې دا ما سره لاړ نه شي دا بیا دا ډېر خواهش باندې او محبت باندې ما لکه دې ته غاړه کېښود او نور خپل د ژوند نور مصروفیاتو کې لکه لګیا دي او د فن سره هغه صحیح سمه ده ورسېدم پوه شوم او وي چې د یو بل نه مرور یو زه اوتو که نه وي د خلکو په نظر یو زه اوتو نو دغه راته لږ ما ته له ټوله شاعري خراب کړه خو دې خوا مې کړه او به خډیر په مازیره سره خو تاسو نه به ور عرفان کمال صاحب تاسو هم صحیح وایم زمونږ په دې شاعرۍ کې یا زمونږ په سندرو کې د مارورتوب دا خبرې ډېرې زیاتې دي دا څه وجه ده ولته چې کنه څنګه لوګي چرته رسا د آبادې نه خبره لوګي چرته رسا د آبادې نه خدا داسې بغیر د عشق زړه د بربادې نه ډېر ښه عرفان کمال صاحب نو و برو دنه زه او ته دل د خلکو په نظر یو زه او ته خو یو بل نه مرور یو زه او ته خو یو بل نه مرور یو زه او ته سومره خوندې پدې مینا محبت کی سومره خوندې پدې مینا محبت کی خپ عمر برابر یو زوت خو یو بل نه مرور یو زوت خو یو بل نه مرور یو زوت عرفان کمال صاحب یو بل چې کوم فرمایش راځي زیات په دې وخت کې نو هغه د طاهر داوړ صاحب د کلام راځي تاسو طاهر داوړ صاحب کوم کلام ویل دي او کنه جی غمجن ماخام په غمجن زړه بس ګودر ولګي نو پروګرام کې خداسې ولا شل منټه شته او تاسو نه ډېرې پښتنې هم لرم او دغه فرمایش ډېر زیات کیږي که تاسو اجازه ته عرفان کمال صاحب نو لنډه غو تنظیم نه کول غواړم تاسو د مینوالو د ډیوی د مینوالو او دونکو لیدونکو په خاطر باندې بالکل
دکلی ما دیگر رو لگی سبا پا ما باندے دکلی ما دیگر رو لگی غم جن ما خام پا غم جن زڑب سگودر رو لگی سبا پا ما باندے دکلی ما دیگر رو لگی سبا پا ما باندے دکلی ما زیگر رو لگی. ډیر ښه ډیر ښه ډیر تیر داول صاحب سره ملاقات شي، خپل ذاتی ذاتی ژوند کې داسې پروګرامونو کې یاد سي تورغلی وي ملاقات مو سره شي. او جی ملاقاتونه مو سره شي، ډیر پښتو مین پښتون جب باندې ها، او زه پښتو واحد سندرغاړی يم چې هغه د شاعرۍ پته وه ها، او هغه لومړی سندرغاړی يم چې هغه کلام لومړی ما ویل. ډیر ډیر او څنګه شاعري چې کله تاسو دغې نه شاعري واورې دا دغه غزل یا دغه سندره چې تاسو غوړه کوله او ویله مو، نو هغه دې ته وې کنه تاسو ته په خپل وې چې دغه زبې ویل غواړم څنګه حساب سره؟ ته چې دا د ری سره په موبایل کې و کلام ها، ته ما ډېر خوښ شو او ته دا وړې خپل کلام دې ها هغه ته دی وې چې ته فارې دې ویدا وې ها ها ها. او هغه دې اتفاق وکړ چې ته مونږ په شاور کې وځې شو وسړو استودیو کې ریکارډ ها صحیح سمه ده. او تاسو چې کوم سندره ریکارډ کوئ دا ویډیوز وته جوړوي په دې باندې ډور مصرف کوئ خرچه کوئ دا ته واپس راځي کنه؟ مطلب بس بس اوس موږ ته بیس واپس درز کنه ملاوي چې سی ډي دا ور هدي نه دا کیسټ دا ور نه دي اها، پرې ته زمونږ غوټو نه غټه خوشالي دای چې موږ یو سندره باندې پاریو کو هغه په یوټیوب باندې خلکو ګوري په فیسبوک یو ګوري په موبایل کې یو ګوري په پروګرام کې فرمایشو کې هغه کې نو بس موږ یې مهنت پزې دی کار کې ډیر ډیر خپل ډیر خپل. او عرفان کمال صاحب تاسو کوم شاعري وایي او هغه کې تاسو وایي چې معیاري شاعري وایي د خپل کام در بیدارولو لپاره، د هغه راوي خبرولو لپاره، هغه ته مثبت پیغام ورکولو لپاره، د پښتو هغه زړې ټکی هغه شعرونه راجوندي کولو لپاره، او د خلکو د نوي نسل په زړونو کې د ساتلو لپاره د خپل خدمت ته د خپل کار ته دوام ورکړل، مستونزې مشکلات پکې وي خو چرته داسې هم شوي چې دا یو سندره تاسو وایي، یو شاعري تاسو وایي، د هغې له وجې تاسو ته مشکلات جوړ شي او تپوسونه نه کی چې دا شاعری دی ولي وي، نو دا تا کیسه خبره پکې راځي. یو دور دا سي تر شروع چې پای کې موږ اسیم پسند راویل باندې ها ها، او موږ صرف د سندرې د رباب په غوړو کې تقریبا سندر ویل سختي مو زاغ دور چې موږ د دې ټول حالاتو الله په فضل سره مقابله کړی دا او له قربان څخه پریښې او نوایل مونږ دي خپل کړي ته انتظار کړي، نو انتظار هم ورکړي خو راغلي وو ته واپس او استاد خبره ډیره ټیک ده چې داسې اعتراضات کیږي سندر غاړي باندې په ما باندې کیږي چې ته دا شاعري ولیکې او دا ولیکې او دا مو صحیح. نو زه خو چې سندر غاړي یم، زه خو هغه سندر یم چې کوم کې زما د کلچر خبرې پرې، کوم کې زما د کام خبرې پر ټول دنیا کې پرپټیشن دی څنګه خلک په خپل ځان خپه کیږي، په خپل بچی خپه کیږي، دا زه په خپل کلچر خپه کیږي، په خپل پښتو ژبه خپه کیږي. صحیح، په دې خدمت کوم دا خدمت بکوي. او پښتانه تاسو بیا هغه عمر نازوي کنه هغه شانتي نیوز کې کوم دا کوم پښتانه مو اور یو خو خیم نو زمو ډیر قدر کوي په ملک کې دي بهر دي ها، نو ډیر خیم تا کې ډیر مینر ال را کوي او الله دې هغه نور عزت پن کې دې پښتو سندرغاړي د پدرن سترګ ګور باقی د دین علاوه د خبره شو چې را کا ماشي تور باندې هغه یا بزرګ ټټه یا پیسې ګټي مونږ لګي وزرونه ګټو او پیسو ګټو مونږ را کډې ناراضي هه او بس دوی تر په خپل امغری د کبس باندې دینو صحیح شکر او بس تور
او زما په سپینه جامه مې زه به سرکوز یم کو پیسه را سره وي. پیسہ نشته رے دا خو دا بالکل نو تاسو وای چې تاسو خدمت کوي عرفان کمال صاحب سندریم ډیری ویل دی عرفان کمال صاحب ټپیم ویل دی ول سندریم ویل دی چاربیت ویل دی ور سره چې کم دی نو په خپل سندرو کې تاسو په سندرو کې کوم سندرم زیاته زړه ته پریوځي ځا سره وخت وخت زم زم کوي هم دو سندرې دې کاستر ځان تر وې مې یو مینه زور ور دا یو ګور کنه ته چرته نشې ده نظر ګوره کنه ته چرته نشي د نظر دغه دواړه خو دنه مونږ وور مړي دي نو کدي خوخي اول دنه یو سو ټپې اور بیا تاسو هغه ټپې چې کوم تاسو مونږ ترالي کې دي هغه به ورپسې ویډیو چلو بیا به پروګرام کې وختوم داسې ولس منټه پاتې بیا تاسو ته اجازه درکو ٹھیک دی جی رباب سره بو وای مننه بوي مننه بوي یچی تسلی پی دزڑ کی گی خدا یہاں کا قدر دام تم زے اگور ملا اے زما دور مفنا یار نوی یہ چرپا پا خیال کی دی رازم کی ہی دکھر ملا تور ساری ناستی دی دعا در تکوی نا اے قبل وطن کی مسافر سما یما پا دعا کی یاد وچی یاد شما اے زما دلارو تسلی دنوی استاد ویجاڑ ملک ہی سوک ناراضی نا ایک پشل مرض دی دلوینوی یا ڈاڈ پدیم چی پیو پل کینا اواشتا انحلال وینا سرگی دی پوری پوری آئین کی دوری دوری وہی خالنا وشتان حلال ویناس کرگی دی دوری پوری آئین کی بوری بوری وہی خالنا واہ ډیر زه خو چې اکثر د خپل د پروګرامونو کوم دی خبريال په هیڅ دی براډکاسټر په هیڅ باندې چې نه بیا نور هم زه خپل ځان نم شرمېږم کنه تاسو ته څنګه لګي خضر باندې لګي کنه څنګه دغه لګ زموږ اوریدونکو لیدونکو ته وایي فان کمال صاحب یو ټپه کې جواب ورکوم جی دې خوږی را باندې لګي ها خوږی را باندې لګي او څوک چې خبرې د ګلرنګ جانان کوي ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه یو تپوس راغلی ستاسو لپاره او هغه په فیسبوک لایو باندې تاسو روان دي چې انف فیسبوک لایو نه روان دي موږ یو تصویر ورکړو ستاسو کم چې ټایم موږ خودلی نو په هغه باندې یو تن لیکل راشد خان دی او هغه پوښتنه دا کوي چې افغانستان ته راغلی پروګرامونو لپاره او کنه خدا پوښتنه به دا وکړم داسې چې د پاکستان نه علاوه کوم کوم هیوادونو ته ځي په پروګرامونو لپاره او د خپل مینوالو په خاطر باندې افغانستان تر څنګه داسې کم کم هیوادونه دي فن کمال صاحب کنه سره پاکستان کې خپل هنري فعالیتونه ته وده ورکوي او هغه په انټرنیټ او دغه شان دي بیا خبروي دو هر دې ته زو افغانستان هم تلې ما ها ا آل کوم پروګرام نه کړی وي هاي او دې نه علاوه دوه دې تلې ها او کوم چې کوم دې دوه ته خپل ډېر پیر تلې ول ته په خانه ډېر دې نو ډېر ځات مهاړې مسافر شي کوم دې ها ها او پروگرامونه ورکا شو دا ها او کدی وکټوريا پارک هوټل دی مانچستر کې دومره شو زمغل صحیح او پر څه کوم دی نو زم کو برمنګم کې مشه پروګرام او لندن کې دی صحیح او ګریټ فورت کې سلور شوګانې موږ کوو سلور شوګانې په کوي دا په انګلند کې وي او دغه شانتي تاسو اول تک هوټل زیات پښتانه دي نو خو دا تاسو کول غواړم پښتانه ته جی
نیتی نه ویلونی یا پروګرامونی ها نو هغه چې بیا موږ فری وو خامخا به بیا یو بل سره ملاقاتونه کېږي به ضرور ضرور خو دا تاسو کول غواړم په پاکستان کې چې افغانستان ته لړ شي او بیا دغه شانتي نور ملکونو ته لړ شي د پاکستان نه بهر نو پښتانه هغه شانتي مینه کوي څنګه چې په پاکستان کې وي او په افغانستان کې وي کنه دغه مینه کې سفر اخ راځي سیوا مینه درکوي زیاته مینه درکوي مسافر صحیح خپل وطن جی اصل کې لکه مسافر احساس پیر کی نه په مسافر کې زړه مې لري بالکل راغی چې موږ په وی کې دا په پاکستان موږ راغلې بالکل ادا خدا او هغه بیا شاعر هم وی کنه چې په وطن هم خبر نوم چې مسافر شو مز جړه را لرازی نه بیا وته خپل ملک او د خپل خلکو قدر وته ور شي ځکه چې هغه د خپل خور نه د خپل خلکو نه لري وي مسافر اکثر شاعران هنرمندان په خپل سندرو په خپل ټپو په خپل چاربیتو په دې کې ستایي د هغه خدمات او د هغه چې کم کارونه هغه چې کوم قرباني ورکړي عرفان کمال صاحب زویم چې پروګرام ختمو هم په دې باندې دا سې کوم ټپا دا سې کوم شعر دا سې کوم غزل دا سې کوم چاربیته چې د مسافر سره تړلې وي اگر راته زمزمه کې بیا تاسو ته اجازه درکو او په ما خبرته وایو او ما سره لفظونه نشته چې تاسو مننه په کوم لفظونه ادا کما چې دومره په شارټ نوټس باندې تاسو موږ سره راغلي په پروګرام کې خو پتلو تلو کې د مسافر د پاره مسافر ته اوکت شوی ګرامز شوم دیننګ یارا او په ګلو ګلو دیو خړما ساده راتلو راتلو په انتظار کې ولاړ ګرځم او ناشته خون که خون را کوینا د مین یار کیار دی مسافر شو پزړ دې ټک وه دو کو سپنی می خونا چې بل وطن وطن ته خوشالي گی آدي خوده بوزي او ما دې صبر که صبر کی مینا واه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه عرفان کمال صاحب یو پښتنه پتلو تلو کې بس هغه ما دغه زمزمې باندې ختمو خو هغه ستاسو د مینوالو په خاطر د ډیوی د اوریدونکو لیدونکو په خاطر باندې عرفان کمال صاحب سورونه خويندې لري چرته ژوند کوي او واده کړي نه کړي کدا کې ځنه پښتنو جواب تاسو نشه ورکو نو ورکول غواړم هغه ما بالکل تاسو ته پوره حق ترلاسه ځکه چې خو پتلو تلو کې د خپل ذاتی ژوند په اړه وته وای دا هنري خبره خو مونږ ډېر وکړلې او خو به نورې به پروګرامونو کې هم خو تاسو مینوال غواړي چې ته معلومه شي جی ماشاء اللہ جی مردان بخارا مشہور بے شکا پد کلی دی ادب کلی دی د فنکارانو زرخه زخور ده په تورو کې ژوند کوم ها په خور د زما مردان ته زم راځم او نور مو کلی تورو دی تورو کې صحیح ده ډیر مننه کوم استاد عرفان کمال صاحب ډیوی ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو خپل مینوالو سره د ملاوېدل ډیوی د اوریدونکو لیدونکو سره ملاوېدل لپاره استاد یو جهان مننه کوم خوشاله اوسه ډیر مننه چې چا چا ته زموږ غږ رسیدلی دی کدا بخانه غواړو چې تاسو ته دا شي او د لوی الله په مان بیا دې راځو